څنګه تا دا کرې دی چې په محسوس نه بسونو یار اګراړې راوند خلین کینو ماشاءالله موسم باز کرے زبردست دی دا څنګه تا کو دا امین بھائی اے او نه دا رام الدین بھائی دا بسم الله بھائی دا ڈی ایچ اے نه په محسوس نه اینو نه نظر اے په محسوس اینو ماشاءالله موسم باز زبردست دی ا بس دا څنګه تا ته پروګرام دا خنین ګوري دا نه نه څنګه تا کو خاص ګروپ نه په محسوس اے اینو ماشاءالله موسم باز زبردست دی دا کرے شروع نه ته دروازه ماشاءاللہ کوئی ٹھنا موسم کرے با زبردست ہے دا بسم اللہ بھائی اس کو بس خلتا کنا